مدعوانه ملګری خدای یو کو کوئی شي دا بیا ولې شیټونه در کوم څه بل به وګورم څه شي کوي دا بیلنس شیټ موږ مخکې نه ویلې انکم سټیټمنټ شامل مخکې نه ویلې دا خالي فاینانشل سټیټمنټ نه ولا دا what are financial statement سید ور فاینانشل سټیټمنټ په دغه چې هغه رسمي رپورت ته لیکي ستاسو بزنس چې کوم ستاسو بزنس کې کوم اکټیویټیز کی مداغه پاره معلومات ورکړي دا رپورت یو راپور چې ستاسو بزنس ستاسو کاروبار حالات هغه ته تخي یعنی یو کاروبار یا یو شخص یا یو انټیټی ملکیت ملکیت کې دلی شي مطلب تاسو بلډینګ دی ته په کرایا ورکه نو داغه د بلډینګ نه چې کومه کرایا تا ته راځي دا په بلډینګ باندې ته کومه روپۍ لګي دې به ته فاینانس سټیټمنټ جوړې د کال په اخیره کې اشپګ مې ته په اخیره کې کال په اخیره کې دې یو سپیسیفیک پیریډ یو خاص وخت په هغه وخت کې دنه به جوړيږي یا د یو شخص باره کې مطلب بینک کې موږ سټیټمنټ نه جوړو موږ بینک اکاؤنٹ بلاک کړی دی یو کال تیر شي داغه نه پس موږ بینک ته موږ سټیټمنټ راکړو په سټیټمنټ کې بینک ته یو کال پورا رپورت راکړي چې په یو کال کې تا دومره روپۍ جمع کړي دومره دی وړي دومره جمع کړي دومره دی وړي نو دا یو شخص باره کې موږ جوړو یا دی یو بزنس باره کې جوړو یا دی یو انټیټی ملکیت باره کې موږ فائنانس سټیټمنټ جوړو نو په فائنانس سټیټمنټ کې بیلنس شیټ دی او انکم سټیټمنټ یو دریم نمبر به کې راځي کیش فلو کیش فلو سټیټمنټ دی یو بل له موږ سره خو زه چې کوم مهم دی کنه آنلاین چې ریسرچ مو کی زموږ سره یو بیلنس شیټ دی یو انکم سټیټمنټ دی دا کیش فلو مطلب کیش اکاؤنٹ څنګه ډیبیټ شوی څنګه کریډیټ شوی په یو شپږ میاشتو کې په یو کال کې نو صرف د کیش یو کیش ان دی یو کیش اوت دی څومره کیش د نشوي څومره بار شوی څومره د نشوي څومره بار شوی اې ته موږ کیش فلو سټیټمنټ وایو مهم زموږ سره بیلنس شیټ دی او انکم سټیټمنټ دی بیلنس شیټ ته به سټیټمنټ اف فاینانشل پوزیشن ولې کې چې راستار بزنس حالات ته تخي دې رپورت کې موږ ته د خپل بزنس حالات په بار په تله کې چې زموږ بزنس او اسټ څه څومره دی لایبিলিټي څه څومره ده او اونر اکويټي څومره ده او دا دغه چې کوم دی انکم سټیټمنټ دا موږ لدی ریوینیوز ایکسپنس او پروفیټ اند لاس یعنی مطلب پدې کې موږ د خپل بزنس چې کوم لري ریوینیو ګورو او ایکسپنسي ګورو چې ریوینیو څومره ده او ایکسپنسي څومره ده دا دې لپاره ګورو چې موږ ته پته ولګي چې موږ پروفیټ کله کو لاس مو بیا دې نه لاندې موږ راځو دلته لاټ ول الله علی جبر ها به بیلنس شیټ دی نه نو بیلنس شیټ وعلیکم السلام یس یس دا پرپز اف بیلنس شیټ از ټو ریپورت دا فائنانشل پوزیشن یعنی دا ستا دی فائنانشل پوزیشن مطلب ستا حالات هغه تا ته څه کوي تشریح کوي چې ستا د بزنس دی یو کال کې څومره اسټس لاس تر وړي څومره لایبিলিټیز د پی او څومره چې کوم د ستاسو سټاک هولډر اکويټي سټاک هولډر مطلب ستاسو مال ګودام یا دي چې اوس موجوده تاسو څومره مال پروت دي او د اکاؤنٹنګ انټيټیز ا پارټیکولر پوینټ ان ټایم دا موږ یو خاص وخت کې راوباسو یا مطلب هغه د سویل کې اکاؤنٹنګ پیریډ جوړ دی یا شپږو میاشتو راوباسو یا یو کال راوباسو او به دې نه لاندې زموږ سره انکم سټیټمنټ دی نو انکم سټیټمنټ موږ ته ریزلټ راکړي زموږ د فائنانشل اکټیویټیز چې زموږه ریوینیو څومره ده زمونږه ایکسپنس څومره ده زمونږه ګین څومره ده او دا شانه موږ لاس کله کو پروفیټ هم کله نو دا معلومات چې موږ خپل د موږ سټیټمنټ انکم سټیټمنټ نه اول موږ بیلنس شیټ جوړو چې پای کې موږ خپل اسټس راو وسو لایبিলিټیز برا وسو سټا اونرز اکويټي برا وسو پس دا غینه به موږ راځو انکم سټیټمنټ نو په انکم سټیټمنټ زمونږه خیره رپورت وي نو پای کې موږ بیا خپل ټوټل څومره سیلز موږ کله زمونږ څومره انکم ریوینیو او موږ یو طرف ته کو او ایکسپنس بم بل طرف ته کو به بده ریوینیوز نه چې کومه سیلز نه دا غینه به ایکسپنس ماینس کو کو نیگیټیو ویلیو رااله زمونږه لاس دی کو پوزیټیو ویلیو رااله زمونږه پروفیټ دی ٹھیک دی او اگین زمونږه نو گینز یو دا غره دا ریوینیوز دی یو گینز دی څه ډیفرنس دا ریوینیوز چې کومه تاسو یو تولید جوړو
مثلا هغه کې 50 روپۍ مو مصرف وو هغه کو 80 روپۍ خرڅو یس د 100 روپۍ ته دا غریب نیو یا انکم شو یس او ګینز چې دا کلم موږ ورته سده کې خپل اداره لپاره لکه دا غمیزه یس دا غمیزه خپل استعمال لپاره یا خپل یو کال استعمال وو یو کال باندې په ګټه خرڅو هغه ګټه یې ګینز هغه پروفیټ چې دا دا ګینز ګینز اوس دې ما بشمار دل تراغستی دی د بیلنس شیټ او ما دلته ماډل تیارې راغستی دی چې ته خیمه اکاؤنٹنگ کی ہولڈر دے زمان سر دا پر ایک گورا راشا کلاوے کا اولنے زمان سر دا دا اس سے گورا بیدے شیر دے وہ کپنی دا ایکس اے او کارپوریشن خوابی اگر یہ خبر دل تدا خواب ایسیٹ زمان سر دو قسم دی لائبیلیٹی زمان سر دو قسم دی دوانا مشروع کیا پر بیلنس شیٹ کی ایسٹس کے بعد کرنٹ ایسٹس اور نان کرنٹ ایسٹس دوانا بچی اول میں نان کرنٹ ایسٹس سی بے بوجھ تک کرنٹ ایسٹس سی نان کرنٹ ایسٹس بزان لا ٹوٹل کی ایسٹ اور کرنٹ ایسٹس بزان لا ٹوٹل کی بے بد دوانا ٹوٹل کی دل تے وہ دی صرف ایسٹس اچ لے ف ایسٹس کی جکم ہے کیش دا پ کرنٹ ایسٹس کی راجی اکاؤنٹس ریسیویبل دا پ کرنٹ ایسٹس کی راجی لینڈ بے پ نان کرنٹ ایسٹس کی راجی دا لینڈ ہم پ ایسٹس کی ورا چلے مشکل نشتا مدل تو سوګره زمونږه کیس چې کم دې شپږی زره ډیر شپږی زره او 300 دی زمونږه اکاؤنٹ ریسیویبل چې کم دی هغه 3000 او 200 دی زمونږه لینڈ چې موږ سره کم راسته دی زمکه هغه 5000 دی موږ ته پته ولې چې زمونږ ټوټل ایسټس موږ سره په بزنس کې یو کال پس شپږ میاشتې پس موږ حساب کوو موږ ته پته ولې چې موږ سره موجوده ایسټس چې کم دی نو 300 روپۍ دی بیا موږ را شو خپل لایبیلیټیز ته نو زمما اکاؤنٹ پیبل په ما باندې 500 روپۍ دی او زمما نوٹ پیبل چې کوم دی هغه 10000 روپۍ دی نو ټوټل لایبیلیټی زمما جوړیږي 10500 نو دلته ما ته پته ولې چې زمما ایسټ 300 دی او زمما لایبیلیټی په ما باندې کوم قرضه دی هغه 10500 دی به زلال دی رااله مدل ته کې سٹاک ہولڈر ایکویټی نو دلته کې اوس وګوره کیپیټل تاسو اوس سٹاک هم پروت دی ګودام کې سر سامان هم پروت دی صحیح ده 15000 دغه دی او ریټین ارننګ دی ته ویل کې چې کله ته مطلب ګټه وکي په بزنس په بزنس کې تا ګټه وکړه او دغه بزنس دا ګټه به تر والی په بزنس کې ولې نو 9000 روپۍ می هغه لګولې نو ټوټل زما سره اونر ایکویټی چې راځي هغه 4000 روپۍ دغه راځي نو اوس بده سي کارو کې چې د دې دا دواړه برابر واخلي لایبیلیټی او ایکویټی دا دواړه جمع کړي دا لایبیلیټی چې کومه 10500 جمع 4000 نو دا بس تاسو راځي 4500 معلوم نہیں لائبلٹی مائنس کو چلی زمنگ سرا کیپیٹل ایکویٹی معلوم ہوئی نو بے بمنگ دی سکار کو چې موږ به دغه لایبیلیټی او جمع ایکویټی دا دواړه به جمع کوو نو موږ سره ټوټل لایبیلیټی او ایکویټی لاندې راشي نو دا د بر زمونږ ایسټ 4500 دی دلته زمونږ ایسټ چې کوم دا ټوټل لایبیلیټی او ایکویټی چې کوم 4500 دی نو دا خبره ده سوچ دا وي ور چې دغه کیش کیش پاس رشپګی 0300 روپۍ دی دا د کم تر پر راځي یا به تا چا نه قرض اغستې چا نه د قرض اغستې خو لایبیلیټی شو کو دې مالک نه دی اغستی کیپیټل شو او وای خو نه دی راغلی کرا نو دلته کو تو غوړې دی مالک 50000 روپۍ یو ځل دې کې چلی دی او 9000 روپۍ به بل ځل چلی دی نو دلته کو اوس موږ ته پته ولګی چې دغه روپۍ چې کمی دی دا 3000 څه شي دی شپږی زره او 300 دا ما لایبیلیټی نه دا اغستی ما چانه قرض نه دا اغستی کله چې مطلب تا مطلب ته گاړې اخلي 15000 روپۍ سره خپلې دی 15000 چانه قرض کړي 15000 روپۍ تا گاړې اغستی وہ چې تا خپل لایبیلیټی معلومه نو تا 15000 روپۍ قرضه کړی ده ته بده 10000 روپو نه دا 10000 دا گاډه ستاره پر ایسټ شو 15000 روپۍ دی اغستې وو د دې بیلنس شیټ جوړو 15000 روپۍ ما گاډه اغستې دي دا 10000 روپۍ چې دا گاډه واغستې شو دا ستا ایسټ شو نو ته بدل ته په ایسټس کې کار 15000 روپۍ ډیبیټ کی وو دا 10000 روپۍ د کوم طرفه رالي نو ته بده چې کوچ ما پلانکی نه بینګ نه قرضه اغستې نو ته بده دا 15000 روپۍ ما قرضه اغستې نو د دې 10000 نه 15000 روپۍ څه کی دا به ته ماینس نو 15000 روپۍ تا باندې لایبیلیټی شو او دا 15000 روپۍ چې کوم د ستا خپل کیپیټل وو خو شي نو د سیمو سره بیلنس شیټ جوړه او د دېم اگزامپل لګو دا بند کا او را شو دلته کې دا اوس دا زموږ سره ایسټس پدې کې کرنٹ ایسټس او لانګ ټرم ایسټس
current assets or long term assets. The long term assets among the fixed assets are moving. That is among the cash. The other is the other. The account receivable address of Karazdari. The prepared expense is the market of Kharchi or Kili Lazar Rupai Dagari. Among the inventory. Inventory the so the nahadir zara awatasa no total chimung rawagas the total imjemic total current assets no daral udrevia zara unas bevalan the large long term assets the leasehold improvements at the leki leaseholds improvement did the leki gana choose matlabo munga police bani chata matlabare yose motor kalede or karaya bani motor kalede police bani motor kalede matlabo زمکدا یا هر چیز من خرڅ کړل لزر کوم دا ورکړل یو لک کوم دا ورکړل او بل دی اکومولیټډ دا ډیپریسییشن نه دا امیش کمیږي ګوره تاسو یو ائټم مطلب گاډه اوس او په یو لک روپۍ دا بس ته دا گاډه د خرڅ کوو بیا اتیا زر روپۍ دا شل زر روپۍ دي ته سره کې ډیپریسییشن صحیح ده نو اته نوی زر روپۍ را سره ادا دي او یو لک دادی دواړه خپل کې جمع کړو یو لک یو بیا زره او نه سودا زما ټوټل سره نو لانګ ټرم اسټس را صحیح ده ګره خدا ته وره دي چې یو ټوټل کرنٹ اسټس درې بیا زره نه سوي دل تر ایستې دي صحیح ده او اتي نوي زره روپۍ دا شو صحیح ده ګره اته نوي زره روپۍ دا شو نو یو درې بیا زره نه سوي جمع اته نوي زره نو څو راځي Yo, earnings among share the US are not so does among got a share bit of business kilagoli or common stocks among such a commodity was there a lazar pora saragade. No, you is a nas of panzos dashuri. Noble tens chalogo. Delta liability or honor equity. Dwana puluki jamaklala. No, yo lako yo yazara nas was among a total liability or honor equity rala. Or the third of total assets who in Agam yo lako yo yazara nas of Agamra. No, Dwana. Dwada balance the most recently equally same the no balance sheet say same. Bundy can be a bundy is ragas the mump excel be jord per day hospital. Damn the audita rasha. The balance sheet there, the XS corporation there. Mudulta current assets the masra so well lazara. Investment make a lady lazara. Bundy can investment. Semi well ago. دام زمال پارا ایسیٹ شو گاڑی میں ولی ولی کور میں ولی ولی پیکس ایسیٹ زمال سو شو دا پیکس ایسیٹ اتیا زارا وہ زو اتیا زارا کی چکم دے ان ٹینجیبل ایسیٹ دی اگا ایسیٹ چاگا ٹچ کی گی نو اگا زمال سو دی پینزل دا زارا او دا ان ٹینجیبل ایسیٹ پا کرنٹ ایسیٹ کی رازی کو بنان کرنٹ ایسیٹ کی رازی ان ٹینجیبل چی ٹچ کی گی لیکن مطلب دے کپنی لوگو شو داوی غنوم شو یا دا غسل شل پنځی دي سی کسٹمر دي چې هغه دنه بل چا ما سودا نه وړي بغیر دا اوسه فیکس رسی ها نو دا زمونږ سره ټوټل اسټ زمونږ رالو یو لک بیا زمونږ لایبیلیټی لاټو لټ لایبیلیټی زمونږ سودا 40000 او اونر ایکویټی زمونږ سودا 65000 نو دلته کې رالو 40000 جمع 65000 یو لک یو اوس راځي دغه بل وګوره اوس دا کپیټال باندې نه بخښنه کوي دا کپیټال کې څنګه اسکی کوي دا کپیټال دی باندې خلي کپیټال او دا کپیټال نمبر شو کپیټال نمبر ما سره دا خپل پیسې ته وایي دا کپیټال باندې ګوره کپیټال هغه سرمایا یو دې کپیټال سٹاک کپیټال سٹاک تاسو سره 10 روپۍ وي تر هغه استعمال لري مطلب انوینټری دی 10 تا کپیټال سٹاک او د 40000 روپو موږ سره سٹاک پروت دی کیپیټل سٹاک مطلب زموږ سره ګودام کې د مال پروت دی بیا د دې بزنس د موږ 40000 روپۍ ګټه شوی موږ ته ا بزنس دا بل نشو په کال پاتې کې جوړیږي شپږ میاشتې پس ته موږ شپږ میاشتې کې تا اگست کې خرڅ کړي اگست کې خرڅې دي چې مزه ګټه شي وي کنه به شي 40000 روپۍ هغه ګټه شي هغه د مراو غسته په تر بزنس کې واچل نو ټوټل ستا اونر ایکویټي جوړیږي جناب 65000 روپۍ دا 65000 روپۍ سن جوړیږي دا 75000 زکه جوړیږي چې تاسو سره 40000 روپۍ اوس مال پرو دی په ګودام کې
ته یقیني چې بيد ازما په لاس کې وي او شل زر روپۍ چې کومه تا د بزنس نه ګټلې وي پروفیټ د تشو غدم راوغستې په بزنس کې تا لګولې نو دلته زموږ سره شپېته زر روپۍ ټوټل د اونر اکوئټي زموږ راغلي صحیح شو د کپیټل مثلا د کپیټل شته خالي وي خالي هغه کوم پیسې چې په اول موږ لګوو که په میاس کې مې راځي اول چې موږ کوم لګوو هغه زموږ کپیټل اکاونټ اول چې کوم پیسې موږ لګوو هغه به موږ د کپیټل نه ترانسفر کوو کیش کپیټل باغه امیز زموږ سره کریډیټ راځي کپیټل اکاونټ به همیش کریډیټ راځي چرته ډیبیټ نه راځي ځکه چې کپیټل کې کومې پیسې ملیږي هغه ډایرکټ ځي کیش ته کپیټل سٹاک چې کومې دا ډیبیټ او دا تاسو سره څلور زر روپۍ چې کومې دا استعمال پروت دی په دا او شل زر روپۍ چې کومې دا ریکټي نور دی په دا ټوټل شپېته زر روپۍ سره ټول ریکټي شو بلو دا اوس فارمیټ دی ښا دا ساده فارمیټ دی اول وته خپل کمپنۍ نوم بدل ته بارا چې بزنس نیم بے بلان دي چې کوم دی هغه پیریډ بچې د کم پیریډ د پاره چې ته دا بیلنس شیټ جوړې نو اسټس کې به اول نان کرنٹ اسټس واچې بے به کرنٹ اسټس واچې نو د 2012 سره وباسي کو د 2011 سره وباسي دلته چې تاسو را پراپرټي پلانټ اکوپمنټ دا په کرنٹ اسټس کې راځي دلته هغه واچې ګډ ویل به دلته واچې انټینجیبل به دلته واچې ګډ ویل خلوم چې کله کبل جوړ کی خلوم چې کله کبل جوړ کی هغه دلته واچې به ستا کرنٹ اسټس دي دلته به واچې انوینټری در سره ٹریڈ ریسیویبل در سره دین علاوه چې کومه کیش او کیش ایکویلنٹ د کیش ریلیټډ چې کوم شی دي هغه دلته واچې دلته به جمع کی صحیح ده کنه به ایکویټی راځي د ایکویټی به دلته واچې دا شان به زموږ سره سره راځي نان کرنٹ لایبیلیټی هغه دلته واچې کرنٹ لایبیلیټی بدلته واچې جمع به کی لاندې به ټوټل کرن لایبیلیټی جمع کی لاندې به ټوټل لایبیلیټی راو باسي لاندې به اخیره کې به لایبیلیټی او ایکویټی دا به جمع کی صحیح ده نو تاسو په دې باندې خپل کار وکړئ سبنه زو به زو انکم سټیټمنټ او بیلانس شیټ دواړه ته په یو ورځ جوړو صحیح ده او دا فارمیټونه وایي صحیح او دا غم جوړ کړئ او غنادا جوړوان دا مشهده دې په لیجر می جوړونه ته موږ خپل جوړ کو داسې تقریبا نو یو څه هات پر مخ لاړو ته دا بیا موږ ګډوډ شو غنادا کوئی بینه شوی کوئی شو اوس را جوړه کې دوه ورځې نورې دی لاول ټرایبلنس ما جوړ ټرایبلنس ته ما جوړ کړې لیجر لیجر تاسو جوړ دا دی هغه ټرایبلنس دا دا هغه ټرایبلنس کې شي کاونټ زموږ سره څومره دی او کریډیټ شوی دی کیپیټل اکاونټ یو لک روپۍ او پرچیز اکاونټ ټوټل چې کومه 3200 روپۍ مشینری چې کومه 4000 روپۍ فرنیچر چې کومه 10000 روپۍ سیلز اکاونټ زموږ چې کومه 6000 روپۍ کریډیټ شوی دی اکاونټ پیبل زموږ 200 روپۍ چې کومه اکاونټ پیبل دا زموږ 200 روپۍ چې کومه کریډیټ شوی دی اکاونټ ریسیویبل چې کومه دا زموږ 1000 روپۍ کریډیټ شوی دی ډیسکاونټ زموږ 1000 روپۍ کریډیټ شوی دی ایکسپنس زموږ شیو کنه موږ ایکسپنس یو تنخواګانې وي هغه ډېرې نه وي دا شین ټول دا وګوره دوه طرف ته زموږ سره حساب سي یو درې سو ډالر سره دا دي ځکه مشکل نه پیره دلته ګوره دي ځکه ګوره نو مشکل دي ځکه مشکل دي دلته سلو کوئی نشته سلو کوئی ورکی یا دلته سلو کوئی نشته یا په سلو کوئی نه سلو کوئی په دې کیش کې دا وڅو لږ زر کوئی په دې کې سلو کوئی نه رسیدي ڈسکاؤنٹ منگ ریسیو کرے نو تو دیکھا پے بل نہ 300 روپے کے مارے ہیں شور زرو اس ترا گدا پاس شتا دے حساب والے نہ برابر 100 روپے کم ہی ہم پاس دیا ہڑی نہ زمانہ والے تیشے دا 40000 روپے دی دا او دلته و 40000 وصل لازی ما ما سره مکتل او دلته کې اوس دا دوه حسابونه نه کریډیټ سایت او ډیبیټ سایت ایکوال نه دي ولی چې سلو په ډیفرنس دی سلو په دلته په ډیبیټ کې کمی دي دلته ما کمی رسول دی هغه ما ټرایل بیلنس جوړ کړل تاسو لیجر جوړ کې به کار وکړه فولډر ته څو ټول درلېګم به کار وکړم